زوایم چې سمره خوند به کوي هغه ځوان چې کله هغه او دس وکي او د الله دربار ته راشي او الله سبحانه وتعالی ته ودرېږي او بیا خسته الله اکبر تکبیر وکي او بیا د هغه رکو د هغه سجده رورو یو د انداز سره یو د لذت سره الله پاک ته هغه ولګي او د هغې نه پس الله رب العزت ته لاسونه اوچت کي او وغواړي د الله نه وغواړي د الله نه د زړه دردونه الله ته بیان کي د زړه فکرونه الله ته بیان کي چې څه په زړه وي د خپل رب نه سم وغواړي او سم وژاړي اسې الله سبحانه وتعالی ته به څومره خوند ورکوي د دې ځوان سوال اسې څومره ښایسته به وي د دې ځوان زندګي اسې څومره ښکلی به وي د دې ځوان درد او الله رب العزت په دې ټایم کې کم ناز کوي په دې خپل بنده باندې الله اکبر نو زه وایم چې کله به ځواني داسې شي که نه انسان په آخرت او په دنیا باندې الله رب العزت ځلی